د دې په خلاف باندې امارت اسلامي فتوا صادره مدرسې دا فتوا چا ورکړي مولوی امارت اسلامي ها نه امیر المؤمنین صاحب امارت اسلامي چې د افغانستان د اسلامي امارت مشر مولا هیبت الله خونزاده په پاکستان کې د جهاد کولو فتوا صادره کړې ده. جنرال مبین چاته اولی غوسه شوه. د اسلامي امارت کونسل وایي چې د کاډوالو د ایستلو په اړه اعتراض نه لرو او په پاکستان کې برید جهاد نه ده. په پیښور کې د اسلامي امارت د حکومت جنرال کونسل قاري محب الله شاکر وایي چې د پاکستان د وروستیو ناامنیو په غبرګون د اسلامي امارت یوه فتوا صادره کړې چې له مخې په پاکستان کې بریدونه حرام ګڼلي او دغه عمل جهاد نه دی بللی. هغه زیاته کړې چې د کډوالو د ایستلو په تړاو کوم اعتراض نه لري. نوموړي له جی او نیو سره په مرکه کې ویلي چې د ټي ټي پي یو شمېر غړي د پخواني ولسمشر اشرف غني د واکمنۍ پر مهال افغانستان ته تللي وو او هلته ځای پر ځای شوي وو. له دې وړاندې د افغانستان د اسلامي امارت د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد هم ورته څرګندونې کړې وې او په پاکستان کې روانه ناامني او بریدونه یې له جهاد سره په ټکر کې بللي وو. ورپسې یو شمېر پاکستاني رسنیو د سرچینو په حواله خبرونه خپره کړل چې پاکستان او اسلامي امارت یوې نتیجې ته رسېدلي چې له مخې به یې د افغانستان د اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله اخونزاده د یوې فتوا په صادرولو سره په پاکستان کې د ټي ټي پي روان جنگ ناروا ثابتوي. په پېښور کې د اسلامي امارت سر کونسل زیاته کړې چې دوی غواړي په روښانه ټکو وښیي چې په پاکستان کې به د افغانستان له لورې هیڅ ډول مداخله نه کیږي او د افغانستان خاوره به د دوی پر ضد نه کاریږي. محب الله شاکر په پاکستان کې د افغان کډوالو وروستي کړکیچ ته په اشارې سره ویلي چې دوی د پاکستان د پریکړې په اړه هیڅ ډول اعتراض نه لري خو هیله لري چې د افغان کډوالو د بیرته ستنولو لپاره پر یوه مناسبه کړنلاره غور وشي. هغه وویل چې غوره به وي چې کډوالو ته د بیرته ستنېدو لپاره وخت ورکړل شي. شاکر پر افغان کډوالو غږ کړی چې که څه هم د ستنېدلو لومړنی پړاو به سخت وي خو په افغانستان کې د کار او ژوند زمینه ورته برابره ده. نوموړی دا خبرې په داسې مهال کوي چې تېره اونۍ هم د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې خبرداری ورکړی و چې کله افغانستان سره بشري مرستې ونه شي راتلونکی ژمی به بحراني او سخت وي. خو د افغانستان د اسلامي امارت حکومت جنرال مبین بیا یادو څرګندونو ته سخت غبرګون ښودلی. جنرال مبین ورته لیکلي چې د شهرت خو ډېرې نورې لارې هم شته. د نظام په تندي داغ ولې جوړوئ؟ دغه جناب نه پوښتنه وکړي چې دغه فتوا کله او چا ورکړي، باید وضاحت ورکړي. ته د نظام نمایندګي کوې، په خپل سر له رسنیو سره داسې په اساسو مسایلو خبرې کول بیا دا خبره چې د افغان مهاجرینو مسله د هغوی خپل کار دی، موږ پکې د مداخلې حق نه لرو، بیا ستا دم د هلته څه ده چې دغومره لوی ناورین او ظلم ته د هغوی مسله وایي او په پاکستان کې د جهاد فتوا څنګه ستا تر غاړې شوه؟ هغه خو هم د هغوی خپل کورنۍ مسله ده. تا څه ضرورت و چې بریکونه دې کار پرېښوده؟